ګرو سلامونه می واخلې د سټیټیزن جرنالیزم په لړۍ کې افسر افغان حاضر یم. دا جی په ضلع شانګله کې روان یم. راشد را سره هم د یو طرف ته د ډکه پکې شنې خولاګانې داونې، بل طرف ته د ګاډي د بې خوند بیکار دوړه. دا ګاډي چې د هر روډ دی زمونږه، هغه ته زه ریکوست کوم چې مهرباني وکړي چې داسې ګاډي زمونږ د شانګلې د پاره نه، بلکې د پوره دنیا د پاره دا زیانمن دي، دا نقصان دي. دا زمونږه دا ابو هوا، زمونږه دا خيسته شنیشنیونه، دا اکسیجن، دا خرابي. زه هر ځای کې کوشش کوم چې دا اویرنس یو خبرو کو. اوس دلته په شانګله کې یو خود حکومتي وخت هم د زموري ده، زمونږ چې سمره لوکل ګورنمنت ناشته اي سي دي سي په کار د چیرې سزا او د جزا عمل ډیر زیات اهم شي، ځکه چې سزا جزا نه نو به دغه سي لوی ډوډي رواني او د شانګله د خکلي دنګي خکلي خکلي ونه نخترونه چنارونه غټان غټان ګوري ګوري وریازي او دا تک شنشنو نخترونه دا به مونږ دغه سي اغیزمن کو. ټول ملګرو ته خواس کوم چې ځان کې هم یو شعور پکار دی. د الله د کائنات ډیر خکلي دی، خدا د انسانان بدرنګ کی مونږه به خوند کو. زما زړه یقین وکړي چې ودر دې بازي احساس انزوري غنو پر دومره خکلاګانو کې یو واجبو غوند دوړه. راشد خانه یاره دا څنګه چلې پته نشته دی سړی خبره، یا به وی وی به هسي شرط ہے جینے کے لیے، ہم کو احساس کی بیماری ہے. اس دا سمر خکل فضا دا خو به بل طرف ته ګوره دی دوړی ته دی انج ماحول او ډیر خکل فضا او هوام د دې ځای خدا دلته د سړی روح تازه شي، سکون ورته ملو شي. سړی د خار راشي، د خار د لګونه، د شورا، د گاډو نه تنگ شینو دی ماحول تراشي دی غرونو کې خاص ته دلته خکلا دا دلته سړی نیچرل بیوټی دا نو کله چې بیا دا نیچرل بیوټی دا غرونه په دې لګو باندې د گاډو په دې شور باندې یا د گاډو په لګو باندې خرابېږي نو په کار ده دا ماحول مونږ له صفا ساتل په کار دي. دا د زمونږ د دې د دې ځای لوکل انتظامی دا فرض دی چې هغه داسې خلک دلته مامور کی چې هغه ګوري چې کوم گاډي د دې لار د خطرو دی یا نه دی. هاي شاباسي یو دا او دوی مداره شیدا چې دې ځای ګوره دی خلک لومدار اور چې هر څوک زوس د چانوم ناغستل غواړم کنه خلک وای چیر خلکه ضرر چې هر څوک يرورن ته خدا ویني نو تاسو ته خدا پته نه لګي. خدا کائنات الله تعالی په دې باندې ډیر زیات خفکیږي ګوره. دا الله تعالی ډیر خوله پیدا کړی دی د نیچر او به شانګله اخو نور مخوله درشه کوم ور پسی 2 منټه فاصله کې را روانو خلکه ما ته ته وی چې ګاړې لک واړ وته نه ځکه چې نه نه شو دغه پسی سملو مو ډیر زیات دوړو دابا لاسه پوری دا سلسله جاری وي. ملګرو د اویرنس د شعور د خورولو د پیغامونه وکار د چې مونږ بیا بیا کو او هر ملګری سره دا انډراید موبایل له نو دا خې استعمال کړي دغه سيزونه په مخه تراولي. کم از کم دا ملګری کدا ویډیو ګوري زمونږ دغه خاغله او که نور ملګری ګوري نو هغه بیا احتیاط کړي. ګاډې ساتل په خپل زبانه خامل یا سو خدا ګاډې لګو په داسې ډول ساتل چیر دی به دومره دوړنه کوي، دومره پولوشن نه خوري. درې تر څنګه نور هم د پولوشن شلو زر لاري دي او بیا په 13 شانګلې د کولې مزدور ته هم دغه پیغام وي چې ان شاء الله تاسو لپاره به مونږه عملی کار کو. یو کوشش مونږه شروع کړی دی په پالیسی میکینګ کې، مونږه خبرې اترې روانې کړې دي زما د ورکر ویلفیر بورډ د مشرانو سره، د سیکټریانو سره، د پوهانو سره هم خبرې روانې دي. د دې ګل ګل شانګلې مزدور به مزدوري کوي خو ایکسپلایټ کیږي بنو، سیفټی میجرز به وي، هغه به خوشاله وي، داغه ډیت ګراند، داغه جهیز ګراند، داغه ورکر د ماشومانو د پاره چې کوم سکولونه وي، ایجوکیشن فند وي، لیبر کالونی وي، د دې هر څه د پاره به یو خو ګام پورته کوو. سټیټیزن جرنالیزم د شانګلې د خکلاګانو نه پای ترسې او دا زمونږ ماشومان دي. دا لیدکی خرڅي، دنداسې خرڅي، دا بیا د شوکت صاحب او د امیر مقام صاحب او د عباد صاحب په مخ باندې یو سپېړه ده چې په یوشته مې پیړی په دویم لسیزه کې زما د شانګلې ماشومان اوس هم لیدکی خرڅي. په مجموعي توګه دیو د ډیولپمنټ د پاره هیڅ هم نه دی کړی، ما سی وای د داونه د نارونه. سټیټیزن جرنالیزم پای ته رسی. افسر افغان ته اجازه تراکې. لوی الله پامان.